د ولسي جرګې مشر اخر هم خپله څیره خلکو ته وښودله. مافیایي ډلې خلک دا خلک تل خپلو خلکو ته ورمنډې وایي ځکه چې ګټې په هغوی کې خوندي وي. میر رحمان رحماني ولې عبدالله ټیم ته ورغی او په کومو شرایطو سره؟ عبدالله څه غواړي او ولې مهمو خلکو ته ورځي او د هغوی ملاتړ لاسته راوړي؟ دا ټول په ویډیو کې وګورئ. قدرمنو لیدونکو السلام علیکم، ستړي مه شئ. عبدالله غواړي چې خپل نفوس ډیر کړي او بیرته چې هر رقم کیږي واک باید لاسته راوړي. هیوادوالو حالات ډیر کړکېچن ښکاري او دغه ډله ډیرې زیاتې هڅې شروع کړي دي. ملګرو داسې یوه ډله ده چې هیڅ په سترګو کې شرم نه لري، ښه پوهیږي چې موږ بایللې ده، تقلب مو هم ښه ډیر کړی ده، خو بیا هم چیغې وهي. او د ولسي جرګې رئیس میر رحمان رحماني هم د ډاکټر عبدالله له ټول شموله حکومت ثبات او همپالنې نه ملاتړ اعلان کړ او هغه ته د 1998 کال په ولسمشریزو ټاکنو کې د بریالیتوب له امله مبارکي ورکړې ده. په هغې خبرپاڼه کې چې په فیسبوک کې د ولسي جرګې د رئیس میر رحمان رحماني په نوم خپره شوې ده راغلی دی چې د ډاکټر عبدالله د ټاکنیز ټیم بریا په اصل کې د افغانانو اراده او ولسواکۍ ته د افغانانو نیت ښیي چې په پایله کې د ثبات او همګرایۍ ټیم د بریا لامل وګرځېده او د درغلۍ کوونکو شوم پلانونه او هڅې شنډې شوې. په یاد پیغام کې وړاندې راغلی دی چې خلک هیله لري چې ډاکټر عبدالله د افغانستان د منتخب جمهور رئیس په توګه په څوکۍ کېنولی شي او د اساسي قانون د 80 83 او 84 مادو په اساس د افغانستان د رسمي منتخب ولسمشر جواز او باورلیک ورکړل شي. رحماني په یاد پیغام کې د قانون پر وړاندې د کودتا کوونکو لپاره قانوني اقدامات غوښتي دي او یاد خلک یې د قانون ماتونکي او د جمهوریت د بقا له منځه وړونکي یاد کړي دي. د یادونې وړ ده چې میر رحمان رحماني تر دې مهاله په دې اړه پخپله څه نه دي ویلي او خاموشي اختیار کړې ده. ډاکټر عبدالله له څو ورځو راهیسې ټول شموله حکومت اعلان کړی دی او پر سرپل سربیره نن بغلان ولایت لپاره هم خپل نوی والی ټاکلی دی، خو د هغه اقدامات د دولت په چوکاټ کې نه دي او د هیڅ رسمي بنسټ لخوا باورلیک نه لري او غیر رسمي کړی ده. د وروستیو معلوماتو له مخې ممکن راتلونکي پنجشنبې او یا هم را روانه اونۍ ولسمشر غني د بیا واک اخیستلو پر موخه د لوړې مراسم ترسره کړي. سرچینې وایي چې ولسمشر غني به د لوړې په مراسمو کې ګڼ شمېر بهرنیو او کورنیو میلمنو ته بلنه ورکړي. د ډاکټر عبدالله پر وروستیو اقداماتو په افغانستان کې د ملګرو ملتونو دفتر یونما غبرګون ښودلی دی او ویلي دي چې د تاوتریخوالي د کمښت اونۍ ده او باید هیڅ ډله او سیاسي خوځښت غیر قانوني کړنې ونه کړي چې سولې ته به زیان ورسوي. د عبدالله حکومت چا په رسمیت نه دی پیژندلی او د افغان ولس له حکومتي چارواکو اکثریت پلویت نه لري. قدرمنو لیدونکو که چیرې غواړئ چې ورته تازه او مهمو پیښو څخه ځان ډېر ژر او په لنډو کې خبر کړئ، زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ، ویډیو د سره حتما لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی رب سپارم.